په دې دروغو مې اوس وسه پیړې ګرم کړ، بیا مې ماښام وس ته ولېږه او مونږ ته چې تلی واپس بیرته نه راغلی. که چا سره یې د الله درضا دې راله را پرېږدي. نو مانه زویه که هر چېرته بچیا کور ته راشه مرمه، درپسې نور صبر مې نه کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر بخون کې عمر روان دی. پېښور علاقه ایرپورټ سره نږدې عمر ګل روډ او رکت یو ماشوم موږ سره اوسه حال احوال در کوم. پرده ضروره السلام علیکم حاجی صاحب څنګه؟ بل زه ما ته عجیب خراب شو په لاره تلم، بیا مجبور زه رکشې ته ختم مخ چې مې راښکاره شو نو دې بچنګیز وپېژندم. ما ته ویره لالا رور مې روکته نو بس مې ټیک ته قدر منو نه خپته مې ته واغېشتو دلته کې رالم. وروڼه خواږه وي او په دې چې زه سونم خبرې وکړم نو زما خیر چې ضرورت یې نشته، ځکه چې تیر شوي یو څو کالو راسې دروکو حوالې سره موږ د انساني احساساتو او د جذباتو سهده پورې یو ښه ترجماني موږ کړې ده او تاسو ته مې ښې ده او تاسو ته هم یقیناً چې احساس شوي چې کوم کورونو نه او د کومو پلارانو نه د هغې بچي لاړ شي بیا د هغه کور عمومي حالت شي. کاکا جی څنګه؟ شکر دی الله دې به خوشحاله اوسې. دا خو داسې کار و چې سکول نه راغلی او کور کې و، ناوخته راغی دوکان ته او دوکان کې ما ته صرف لکه ته چېرته وي زه کور کې ما کور کې خو نه وي ځکه چې ډېر وخت ته وشو. نو په دې دروغو مې یو څو څپېړې ګرم کړ، بیا مې ماښام وس ته ولېږه او مونږ ته چې تلی واپس بیرته نه راغلی. عمر څوک څونه عمر وکړه؟ 13 کاله عمر دی، 13 کاله. او نو اوس پته نه لګي چې په کومه تلی چا سره ملګري سره کومې سره تلی دی یا چا پټ کړی دی چې الله لا پته ده. څونه مودو شو؟ تقریبا دوه نیمې میاشتې برابر شوې. دا پړق چې تی وستنو دی په هغه ټیم غیب شو که په سبا لاړ؟ نه نه، ډېر څه د هغې نه پس دوکان کې م راسره و. ماښام وز ته مې بیا ولېږه زه بیا کور ته رالم، یو بل زوی راسره و هغې ته مې ته وارې مونځ ته لاړ شه. نو چې ته راغلې بیا به دا مونځ ته ولېږې جومات ته. نو هغې لغسې زه چې لاړم واپس نو دې مونځ کړی او هغې لېږلی و جومات ته. نو ما ورته چې لږه نو مان دې مونځ ته لېږلی دی، هغې ویل چې هغه مونځ ته مې لېږلی خو راغلی لا نه دی. او ډیر ساتي وشو جمعات کې به حساب به ما قشان جاده تل او به می دې ته کور ته نه کو چې لکه څنګه چل دی الک خوښته دي کور ته درغله خونه دی وینن دی راغله. نو اما غنه چې ما سه بستر او به ټول شپه پس وګرځي دی هم پته ونه کې سباله پس وګرځي دی درې ما پس دکان هم بند ک به هم ټول لا کې ولاټو تر کاکا سه پور پس وګرځي دی خو هیڅ معلومات نه شو. نو کچا سره یا چا سره دغه نو ډیره مې ربري به چې الله دی دې سره خو کې چې موږ لدې دا راته وایي چې عمر دې هر لس کال دوه نیمه میاشتې چرته بتلی هیڅ معلومات نشته. اوس موږ له پته نه لګي چې په کومه مده تلی داسې مرګري موږ نه پېژنو چې هرته دې سره چرته لرې چرته تللی که نه او نه څوک څه وایي بس دا طلاقې هم پس ټولې ولټولې. دا دې زوی دی؟ ښه. ستاسو نوم دی بچي؟ سهیل. سهیل دا نومان څه شو؟ دا دا زما پلار چې ما خامونځ لولې د بیا نه دی راغلی. نه راغلی ستا یادېږي؟ ډېر کله کو ډېر ستا خوښ وو رې ولو تو ته راشه کنه راشه. دا کور د خپل کپر دی؟ دا پر دی دی کری ورکو ولا. مې تر افغانستاني زه د افغانستان ما چیرې ټول دلته شوی دی؟ دا ټول دلته شوی دی، واده مې دلته کړی دی، ټول د مخې دا شوی یو مشر زوی مې دی هغه رېډې ستل دی. تر سبزی دکان کې؟ دا سبزی دکان دی چوک زما دکان دی. نو راشه خورې خورې دارا تو چې دونی مې او شستا زوی تل دی نو مان تاسو وته ویل غواړي دا وخت چا چا سره ناسي چا سره وین څه وته ویل غواړي؟ وای نه وای وته که چا سره د الله درزاد را لرا پریدي یو ملک راغلی زما زوی ته ویلي وایي چې مور ته دې مه خفه کېږه درې ورځې پس په نومان راشي
اغه درې ورځې مې زړه خوشاله يم زه رابه شي اغه درې ورځې مې تېره شوه ورپسې دا میاشم تېره شوه او زما د زوی سپتم نه لګي او نم چا سره خبرو ته پرېښې نم چا ملګرو سره هېچا سره موږ نه دی پرېښې چې پلار به بچي له ډب ورکړو دا اوسني دا واړه ولې داسې بېسره دي او دا سرتیزه دي بس الله به ته خبرې چې څه چلو شلو دې مخکې مداسې چې تا مراورتلې دي نه مراورتلې نم چا سره خبرو ته پرېښې چې موږ چې دې یار دوست شته صرف سکول ته به لاړو سکول نه به چې راغې کور کې به پلار ته به ورغې بیا به د شپې پلار سره یو ځای راتلو ته به دا سوچ کړې ته به را شپې چېرته تېرې کړې ده به څه خوړلې کومه ورځ وریځې او باران زه ټوله ورځې جاړم زه یم چې دا به چېرته وي څه به یې خوړلې څه به یې نه یې خوړلې نو ما نه کارځې کې بچیا او که چېر چا سره یې د الله د رضا یې راله را پرېږدی او موږ هېڅ نه هم چا سره دښمني شته نه هم چا سره څه بد کړي دي او نه داسې مالدار یو چې موږ ویو چې د پیسو دپاره رانه چا زوی بوتلو دا پردي کور کې اوسېږو نو ما ته وایې دا دوه نیم میاشتې وې موږ څنګه تېرې کړې وې ته هر چېرته ژې وې ځان کور ته راروسه نو ما نه زوی که هر چېرته یې بچیا کور ته راشه مرمه درپسې نور صبر مې نه کېږي او که چا سره یې د الله د رضا یې راته راولې لکه څنګه یو خیر مار چا نه خیر غواړي زه خپل بچي خیر تاسو نه غواړم د الله د رضا یې راته راولې اجي صاحب زوی ته وینا زوی راشه چرځه کې ډېر زیات ده بس مور ده پسې خپه ده نوره در پسې کړېږي ټول کور در پسې خپه دی چر چرته یې راشه کور ته هېڅ سم نشته دی چې چا سره تللې هغې ته موږ څه نه ویو او کور ته راشه بس تا هم سره وایم راشه کور ته تا ته هم څه نه وایم خیر دی راشه کور ته چرځه کې هر ځای کې چا سره تللې که ملک سره تللې نو کور ته راشه مور ده ډېر زیاته پریشانه ده راشه زویا ته خو رکشا چلې زه تا سره بلې ناست وم ته چې په دې رکشا کې ناست یې ته خو به د خلکو سحرې ته هم ګورې چېرې کېدای شي په دې لارو کوڅو کې سړک ته به خوا ګورې چېرې دیکې مې چېرته نه ومانی زه ټوله ورځ دومره ټینشن کې مې چې بازار کې ګرځم یو ځای ته بل ځای ته لکه د لیوانو غوندې هر یو ته ګورم بس دا به دا به که بازار کې ودرېږم بازار کې تقریبا زه یو شل دېرش منټه ودرېږم زه یم چې یاره که چېرته دلته چېرته نومان ګرځي را ګرځي چېرې سارې کوم خو نه یو ځای کې نیمو ورپسې ډېر زیات وګرځېدو هېڅ معلومات مې نه کېږي تقریبا لکه دمګورو ته هم ډېر لاړو لکه دمګورې هم داسې دمګورې دي چې لکه یو وایي شل زر راکه بل وایي پنځلس زر راکه او وایي تماشه کوه پیدا به شي او بس کور نه سم زیارت جوړ کړی څوک تعویزونه ورکوي څوک څه ورکوي څوک څه خو هېڅ پتې نه لګي ټوله ورځ کور کې لګې وظیفې کوي تلاوتونه شروع کړي خو طریقه کار هم دغه دی ښه چې نوم لوی د الله علی او دا دمګري نه تعویزګري دا ټول فراډ دی ګپ دی پیسو ته ټول چل دے دا د رب ذوالجلال کائنات ته داغه چلی او داغه نه به غواړي او دا چې کم خلک دي دا ستاسو زموږ د ایمان سره لوبې کوي ایمان مضبوط ساتي پاله عقیده مضبوطه ساتي چې دا امتحان د ازمیخ د الله د اړخه دی او د دې دا به لرکې هم رب ذوالجلال موږ انسانانو سره سي دا د خور نه جوړ دا بوت کې دا ستش بندلی ولي نو د دې په خبرو کې رانه جوړ پیسې مې څه کوم دمګور لنی ورکړي نه جی یو تم تقریبا ورکړي وي 5000 روپے خبره مو سره کړي وا خو هغه بیا رانه کو سم مسله ورته پیښه شو پټل مو سره خبره کړې و چې دا پیسې او دا نومان او جی او جی نو او بیا دلته بهادر کلی کې یو خزه واغه و چې 2000 راکې او 3 ورځې کې به ان شاء الله دن راشي او 3 ورځې پسې دونی می میاشتې تیر شوې مور پسې زورا زورا زو کله وې دا تا وس پدې مټکا کله وې دا تا وس پدې مټکا او کله سوي کله سوي ولکه مور هم ډیره زیاته پریشان ده کچا سره می دا الله درزاد دې مونږ ترا ودی چې مور مې ورپسې باقی مړ کیږي ډیره زیاته پریشان ده مور مې ستاسو رشتہ دار کیږي او جی مونږ خدا وینا کو چې نو ما نرځي کی که هر چا سری هغه لمونږ سوال کو مینت کو چې خیر دې زمون خورې مونږ لرا پرې دی دا خدا سي معشوم یوسف جان مې زخپل ګلبار کې اوسېږم هل دراغلې زه هاغه زینن د لپد نو معلومه چې دې خپل کور ته راشي نو دا داسې ماشوم بس سکول سار سکول ده غرمه به چې رالو مازیګر به د پلار دوکان ته لاړو پلار سره به یو ځای رالو نو داسې ماشوم اوس غیب شوی دی موږ هم پریشانه کړي مور پلار هم پریشانه دغه د مور فریاد تاسو واورېدو مهرباني وکړئ که چا سری دا زموږ خورې موږ لرا پرېږدی که نومان خپله تلې هر ځای کې نومانه دا زموږ آواز کوري نو تا له څوک هم څه نه وایي هېڅ څوک هم تا ته څه نه وایي خو مهرباني وکړه د خپل کور ته واپس راشه ټول درپسې پریشان دي جړاګانې دي ټول خپه یې درپسې سویل غواړي ستاسو کېږي زما خورې دی جی ستاسو کېږي زمونږ هم خورې کېږي
بس الله دی رحم وکړي الله تاسو راځي در کې جرا له او موږ سره دغه شریک بس موږ عوام له خواش کو چې دا نومان دا تصویر دی دا به تاسو ګوري دا هر ځای کې چې وینو مهرباني وکړي چې دا خپل کور ته راولي او د رابطې نمبر موږ ورکو په دې نمبر به رابطه وکړي 0313 98 43 681 0313 98 43 681 دعا کو چې دا زوی راشي ښا تم گاونډي شاهد مرګره مسئله دعا کو چې راشي تم گاونډي انشاء الله جی بالکل دم سره خوا کې دم سره کور دي ډېر ښه خلک دي خو ما لګت به درګه شوی دي او بس انشاء الله تاسو کوشش وکړئ چې الله پاک دې ما شوم را پیدا کی خو دیندار خلک دي او بس دې پریشان ډېر زیات دي من تم کله کله یار چاته وایو نه دی چې یار سب جان الله ته انشاء الله چې الله پاک ولا مسره حل کی انشاء الله انشاء الله ډېر ډېر مهرباني دا خبرونه سر ته رسی قدر منو چرته چې زمونږ دا غږ رسی چرته چې زمونږ دا आवाज رسی کم خلص سر کدا نومان چا سره تلی ودا وخت ناس تی یو دا پروگرام ګورو نغی ته بداویم چې تاسو پسند کې ناس نومان چې تاسو سره یو پیړې جون هم تیر کی خدا ستاسو بچی نه دی دا دچا بچی دی او چې دا تر سو دل نه راغلی نو دا کور لیونی حساب کا چا وخت چا دی وخت کې کومان چرته هم یو چا سره ناس یو نغیته بدا گزارش کوم چې زر تزر په دغه نمبرات باندې رابطه وکې دا په خبر کې عملګر روډ سره خوا کې او مالت تی پای کې اوسی دغه نمبر ته ښکاری دغه تصویر دی دغه ماشوم زر تزر دل تر اورس او کچره نومان چې په خپل زویا دا پروګرام ګوري نو خیر دی بچی لار دل ټک در کو دا خو ځکه چې تاسو رې مینا وکړه چې لار دې نه دی وای بده نه خبرې وته نه کوي تم کې سور سونه والی وګوره نو خیر دې پلار دې کنه ها او چې راشي تا ته بسم نه وي ګوره مور د پسې خپه ده دا پسې لیونی کیږي دا خوب نشته ته بیا چې دوه موده نورم تیر کنه مور خو بیمار شي کنه نو نه مانه کوته راشه ها قدر منه دا خو یو څه خبرې وي په خبرونه کې چې موږ رک بچي نومان تا وغه چا سره دغه ته موکي خو دې پهیله دې چې رب ذل جلال ډیر غفور رحیم بچا دې ان شاء الله رزي دا بچي به هم راشي او کاکا جی وخیری خبره تا کوم تاسو ټول لپاره چې پروگرام برکت ته تل بیا خدای پاک کور ته راولي ښه صحیح ده نو الله پاک به راولي ښه ځه الله در باندې آسان کا او زه غوانډیانو ډیر شکریا ادا کوم چې کم دلته راغون شو نو دا چا په در کې دلته راغون شو تاسو رحم خدای خیر روزي راکي تاسو هم دعا کوي کا کوي پړې سشته سو دا سورج مخ کې ولک راغله نو هغه زما غزوه ته ویلو چې را دا تاسو دې پسې ګرځي څنګه نه هغه مخ ټوله راکي پسې ولټولې نو هغه ته جواب کوي دا کراچي کې درې بعد راځي دا غین دی خو خوشل ورو دي نور وته شل ورو دي ډیره پوسو وته لکه کور کې مور په انتظار ده او دا و چې دا څنګه چل دی چې دا درې ورځې پس خدا شل ورو دي وته اوس په خدای راوړي ها ان شاء الله اوس په خدای راوړي ډیره مهرباني الله در باندې آسان کړي سوه بچی خو کې یو مور پلا ورسره راند کانش الله دې راوړي